بسم الله الرحمن الرحیم. نن موږ پخوو کټلس. هغې دپاره ما الوګان واخیستل، هغه مې ویشولو او ښه مې میده کړل. او بیا مې چکن چې دی هغه مې ویشولو چې پر سره مې ووهلو. او بیا مې په هغې کې واچوې پیاز او شنه دڼیا او دلته مې په دې کې مسالې واچولې. زیره، وچه دڼیا، سور مرچکې، ګرمه مساله او بس دا که مسالې تاسو سره یې کمیش تاسو استعمالوئ هغه پکې واچوئ. هېڅ ګران نه دی، څه نوې مسالې ضرورت پکې نشته. او بیا به ټول ښه ښکلي داسې مکس کوئ. او ما داسې 10 منټ لپاره پرېوستل مال چې دا لږ د دې مسالو خوند واخلي. او بیا به یې راواخلئ او داسې د کټلس شیپ کې بیا یې جوړ کړئ. دا دې ټوله په دې طریقه باندې تیار کړئ. او دلته ما د بلو تیارې هم کولو. دلته ما به یې بلو له سامان تیار کړی. دې رسپي مې سره مخکې شیر کړې وه. او بیا یو انډه واخلئ، به لږه شانته کې مالګه مرچکې واچوئ او دا کټلس چې دا پکې داسې ډیپ کوئ او په دې طبقې بیا ږدئ. دا ډیپ مه فرای کوئ، بیا ماتېږي. او هسې ډول احتیاط سره چینج کوئ، یا دا بیا هم ماتېږي. دا ډېر نرم وي. شکل یې دومره مزېدار نه، خو دې ذایقه ډېره زیاته مزېدار یو. په دې طریقه یې پخه کړئ، انجوی کړئ.